د لوبو دیونی خبرونه کې پر کرکټ فوټبال بلابل خبرونه لرو، خو پایل لا کابل کې وشه د جنو خوانځو ترمنځ د والیبال سیالي پکې رابې بلخی لیسې ګټلې. په دغه لوبو کې د کابل جنو خوانځو شپارس لوبډلو برخه خسته و چې پایلوبې ته د سوریا او رابې لیسو لارو مندره، او بیا د افغانستان د پوهنې وزارت چارواکو وای ویلي ل دغه لوبو مخه د خپل وزارت یا د خپل وزارت د والیبال غوره لوبډلې جوړول او غراوایو. فرید نظری نه بلکې زمونږ همکار نورګل شفق د پایلوبې کتو ته ورغلی و. دغو دواړو لوبډلو نورو څوارلسو هغو ته ماتې ورکړې او دا یې د پایلوبې سیالي ده. په اوبرنګه دریشیو کې د رابیا لیسې لوبډله ده چې مسؤولان یې وایي اووه کاله د دغو لوبو جام ګټي. په زیړ رنګه دریشیو کې د سوریا لیسې لوبغاړي هڅه کوي چې اتلولي ترې یوسي، خو د لوبې له پایله د شنو دریشیو میرمنې زورورې ښکارېدې. له سوریا لوبډلې یې درې واړه میدانه وګټل او رابیا لیسا د دغو لوبو اتله شوه. د کابل معرف ریاست پورې اړوند چې کومې لیسې دي، شپاړسو لیسو د والیبال لوبډلو په دغو لوبو کې ګډون کړی و چې د رابیا لوبډلې دغه اتلولي وګټله. دوی وایي چې اووه کاله کېږي دغه اتلولي ګټي. دوی سره سوریا لیسا پایلوبې ته وتلې وه او نن دوی دغه لوبه وګټله. دا لوبې د افغانستان د پوهنې وزارت د بدني روزنې ریاست او د ښوونځیو د روغتیا برخې په کابل کې د نجونو د شپاړسو ښوونځیو ترمنځ جوړې وې چې رابیا لیسې لومړی، سوریا دویم او درخانۍ لیسې دریم مقام خپل کړ. هغه چې وایي بې زحمته راحت نشته، موږ ټولو د خپل استاد په مرسته هڅه وکړه، لاسونه مو سره یو کړل او دا لوبې مو وګټلې. د لیسو دغه زده کوونکي لوبغاړي وایي ستونزې شته چې حل غواړي. د لوبې لپاره لوبغالی نه لرو، تر سره لمر لاندې په خراب توپ لوبې کوو. هیله ده د پوهنې وزارت مو دا ستونزې را حل کړي. د دې لوبو موخه د غوره ښځینه والیبال کوونکو لوبغاړو موندل او د پوهنې وزارت لپاره د نجونو د والیبال غوره یا منتخبه ډلې جوړول ښودل شوي. نورګل شفق، بی بی سی، کابل. شمالي او جنوبي کوریا ویلي دوی به 2022 کال کې د اولمپیک لوبو ګډې قربانۍ وړاندیز لپاره زیار وباسي. دوی دا پلان هم لري چې د 2020 کال توکیو اولمپیک لوبو لپاره ګډې لوبډلې واستوي. جنوبي کوریا کې د سږني کال ژمنۍ اولمپیک لوبو پر مهال سپورټي او لوبیزې همکارۍ د دواړو خواوو ترمنځ اړیکو ښه والي کې مرکزي رول ولوباوه او د دواړو ترمنځ ډیپلوماتیک تړاو کې پرمختګ هم وشو. اولمپیک سیالیو کې د ځغاستې پخوانی اتل یوسین بولټ د فوټبال ازمویختي پړاو چې د استرالیا له سنټرال کوست مارینرز سره یې درلود پای ته رسېدلی دی. دغه کلب ویلي له بولټ سره یې د سوداګریز تړون پر مادو موافقه نه شوای کولی. ډیرو څارونکو د بولټ توان په اړه شکونه څرګند کړي وو چې د نوي سپورټ کې به څه لاسته راوړنې ولرلی شي که څنګه. د انګلند پریمیر لیګ سیالیو سبانیو لوبو لومړی کې مانچستر یونایټډ د بورنماث پر وړاندې لوبه لري. د لستر سیټي روزونکی کلاډ پول وایي دا یې د لوبغاړو پریکړه وه چې د کارډیف پر وړاندې سیالۍ کې پرمخ لاړ شي. دا به یې د چورلکې لوېدو هغې پیښې وروسته لومړۍ سیالي وي چې د دغه کلب څښتن په ګډون پکې 15 کسان ووژل شول. مانچستر یونایټډ یو داسې کلب دی چې د نړۍ لروبرې د ملاتړو مینوالو شمیر خورا زیات دی او د مینوالو لپاره یې سفر چې د خپلې خوښې لوبډلې د سیالۍ پر مهال له نږدې وګوري د هغوی د غوښتنو او ارمانونو لومړی نوملړ کې البته سر کې ځای لري. خو څومره مینوال به یې د تګ راتګ 40 ساعتونه او 10,000 کیلومترو سفر ته غاړه کېښودی شي. دغه دلته د مانچستر یونایټډ ممبای مینوال کلب کیسه لرو، یا د مینوالو د کلب د یوه کس کیسه لرو چې د پکې د اروپا اتلانو لیګ کې د یونایټډ او یوونتوس سیالۍ نندارې لپاره اولډ ټرافورډ لوبغالي ته سفر کړی. مانچستر ته پر لاره مې د دوو لومړنۍ الوتنې ته ور وختم. اوږد سفر به وي خو ډېر تلوسي یم او د دې وړتیا به ولري چې د خپلې خوښې لوبډله د سیالۍ پر ډګر وګورم. نوم می کارن راتیریا ده، د ممبئی یم او ممبئی کې د یونایټډ پلویانو کلب غړی یم. دا کلب می ژوند ده،
مانچستر ته پر اختیار د دې لپاره زم چې د یونایټیډ او یوونتوس لوبه وګورم. همدا اوس د هوایی ډګر پر لور ووتلم. مانچستر ته رسیدا به مې 15 ساعته وخت ونیسي. زه مانچستر ته روان یم. له ممبئی مې الوتنه د شپې پر 9:30 بجو وه. الوتنه ابوظبی ته وه. اوس به خپلې بلې الوتنې ته 3 ساعته انتظار کوم. بیا له هغه ځایه تر مانچستره 6 ساعته لار ده. مانچستر کې به 24 ساعته وخت تیروم او 40 ساعته سفر به ولرم. فکر کوم د دې وړ ده چې لوبډله د سیالۍ پر مهال وګورم. ان که پایله یې بده هم وي چې هیله لرم داسې به نه وي، چاپیریال به په بشپړ ډول خوندوار وي. دا ښار په بشپړ ډول زوګ کې دی او د لوبې پیل ته به انتظار اوږد وي. دا یوه داسې لوبډله ده چې ممبئی کې هره اونۍ څارو. هره اونۍ په یو پپ کې سره راغونډیږو. ان که لوبغاړي مو اوري هم نه، موږ سندرې وایو او چیغې وهو. له شک پرته د دې لوبډلې ننداره ضروري ده. د ژوند یوه برخه ده. یوازې د اوډلوټ ټراټفورډ یو څرک کتل د دې ټول زحمت وړتیا لري. ډېر تلوس یم. د شپې 8 بجې د لوبې پیل ته انتظار اوږد دی. پایله په روښانه ډول ناهیلي کوونکې وه، خو بیا هم خوشحاله یم چې دا ټوله لار مې د یونایټیډ کتلو لپاره مزل وکړ. زه باید بیا 6 ساعتونو کې راپاڅم چې له مانچستره د تللو الوتنې ته ورسېږم. نو اوس د خوب وخت دی. نو د لوبو ګڼه موده اونۍ همدومره.